السلام علیکم ګرانو مینوالو د فیسبوک خاص طور باندې مشر اسلام خان صاحب درویش خیل صاحب مقرب مروت صاحب کارمل صاحب او دغه ټولو ملګرو دپاره سعد الله بدی موږ ګران ملګری ګران کلیوال هغه نوی پاکستان حوالې سره یو نوی غزل تیار کړی ده زه شیر کوم تاسو جی لشکي وارو لا غزل جی بسم الله بل چادا او سيدو په پښتو دا عبد الله شاه دي خل غزل لا وته یې څنګه یو دو شیرونه دي په دو شیرونه دي د یارانی منځ کې لاله شو دانه دټي د یارانی منځ کې لاله شو دانه دټي کو او د شودو په منځ کې مچ دانه دټي کو خوږی خوږی باندې ممړ کا هیڅ پروا نه شتا د ګړدی په منځ کې مرچ دانه دټي کو او شیر د پسې کانو تا چې رقیب سره پټۍ واخیسته شارانو پاره ده تا چې رقیب سره پټۍ واخیسته ځکه موږ دماغ و کار پرېښود ځکه ورځې ورسره لاړته ښکار ته موږ له نن تاریخه ښکار پرېښود اته چې رقیب سره باټېرې نیسته خدای دې په دغې شپې کې دوند راولي اته چې رقیب سره پټۍ ته کېنې خدای دې په دغې پټۍ سکون راولي بل شعر ده وایي د حالاتو مطابق ده د اوس په دور کې بادشاهانو ته ملي کور کړه د اوس په دور کې بادشاهانو ته ملي کور کړه او په خپل ملک مشرانو ته ملي کور کړه اخه مخه شبه پکې وی دنیا خو یو شان ده د بازه بازه ملګانو ته ملي کور کړه او اوس سراجو می قدرتي داسې بدل غوندي اوس سراجو می قدرتي داسې بدل نوای پاکستان اخر پکې نه صدا اجانو ته ملي کور کړه او اوس خبرو چې اسلام خان صاحب وروا اوس خبرو چې تخوان داسې خاص پات نه ده د دې زمانه چې شاعرانو ته ملي کور کړه ها اسمت الله چې داسې نه چې وبجرم اسمت الله چې داسې نه چې وبجرم نه بل می صفات ته د پلار نیکه په غدای ناسي بده نه یادم چې وکړه شتور دی پیرانو ته مې لګ ورکړه ما کوي را اسمت الله چې داسې نه چې وبجرم او په خپل سوچ دی کسانو ته مې لګ ورکړه واه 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 ډیر مننه ډیر مننه